سورہ المطففین تطفیف دا مالی کرپشن دے چې سړی د بل نشي په طول پورا اخلي او چې هغه ورکوي نو ډنډه رټېله ورکوي. کلو کې دکانداران دغسې دي که نه کوي دې ته وایي عمل ته وایي تطفیف. پیغمبر علیه السلام چې کله مدینې منورې ته راغی نو خلک یې وکتل چې ای بزنس کې دا لانجه کوله ګز به یې داسې راخته ګز به یې داسې بازې کپڑا یہ سواپ بیچ کی چې کپڑا اخلي که نه نو بازې ربړي غوندې نه خیبر راخلي راخ کی تیجی بے دغه سے کچ کے نو گل دی بے درې پاوي درې کوټلی دی عمل کوئی تصفیف. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورته دغه آیاتونه ولستل ویل للمطففین دا خود هلاکت ذریعہ ده. موضوع د صورت ابتدا کې دا ذکر چې مالی خیانتونه کول دا د تباہی باعث دي. دویمه خبره چې د بدانو ریکارډ په یو ځای کې پروت دی الله خصه او د نیکانو ریکارډ داو په یو ځای کې پروت دی الله تعالی سره بیا د بدانو د عذاب ریفرنس دی او د نیکانو د نعمتونو تذکره ده. ویل للمطففین هلاکت دی چا لپاره المطففین چې کمې کوي په حقوقو د خلکو کې الذین دا کسان لیزکتالو علی الناس چې کله دی پیمانه وزن اخلي د خلکو نه ځان لپاره یستوفونه نو پورې اخلي ځان لپاره چې اخلي پورې اخلي. وَإِذَا كَالُوا وَكَلَ چې دوی ته څه شی پیمانه کوي او وزنو یا په طول ورکوي په وزن ورکوي یخسرون نو هغوی نقصان ورکوي. یخسرون معنی ایله نقصان ورکوي. الا یظن اولئک آیا دا خلک کیدن ساتي انهم مبعوثون چې دی به اوچتول شي لیوم عظیم په لوی ورځ باندې یوم یقوم الناس دا هغه ورځ ده چې ودرېږي به خلک لرب العالمین رب العالمین ته. عبدالله ابن عمر سے دا آیت تلاوت کو نو بے ہوش شل ډېر هیبت توجه چې یوم یقوم الناس لرب العالمین یا الله سنو ورځ به چې ستا مخې ته سړی ولاړي او لا گرفتار شي په دې جرم کې چې چارجز پہ لگی چلا چارجز پہ لگی. کلا ان کتاب الفجار کلا نا ان کتاب الفجار تاکید سرا من نامہ یا پرسنل فائل الفجار دناکار خلقو لفی سجین سجین د سجن ندے پہ یو مضبوط قید او جیل کے پروت تے یو مضبوط جیل کے دے ریکارڈ پروت تے. وما ادراک ما سجین اسش خبر کرے تو کہ سجین سے دے کتاب دا یو دفتر یا دیوان لے مرقوم لکل شوی ویلو یومئذ للمکذبین ہلاکت دے دا ورځ لے دا تکذیب کون کو دا پارا آغا تکذیب کون کی چا غی تکذیب کئی دروز دا جزا وما یکذب بے تکذیب نکی دروز دا جزا الا کل معتدل اسیم مگر ہر معتدل دا حد نہ تجاوز کون کے اسیم اگناگار اذا تطلع علی آیاتنا چکل لستے شدتا آیاتنا زمونگا قالا ساطیر الاولین ندیوی چی دا کسی دلوان دنو خلقو دی اساطیر دلوان دنو خلقو دروغ غصوتوی کلا نانا داسې نه ده خو بران غلا قلوبهم بلکې زنګ راغلی په زړونو د دوی باندې ران زنگ اس پر تصویر لگی سوئی ورطا رسٹ زنگ اللہ تعالیٰ دے زنگ زنگ شوی دے کفر زنگ ورطا لگی دے غلا قلوبهم ما کانو یکسبون ادا کم قسم زنگ دے آغا اعمال چے دوئے کئی کلا انہم غر ربیم یقینی خبر ادا چے دوئی بدا پروردگار پلن یوم ایزن پدا ورزبانے لمحجوبون پا پردو کے ساتھ لشی خدای قتل نواری ناکار خلق تے خدای لیدل نواری. ثم انہم لصال الجحیم بیا تاکی سردوی داخلی دن کے جہنم تا ثم یقالو بیا بویشی هذا الذی دا آغاز جہنم دے کنتم بے تکذبون چی تاثر دے تکذب کولو کلا یقینی خبر دا ان کتاب الابرار ریکارد دنے کانو خلقو لفی حلیین پڑیر اعلی مقام کے دے وما ادراکا سے خبر کرے تو چی حلیون سے دے کتاب یو لکل ریکارد دے مرقوم لکل شے یشہدہ المقربون چی حاضری کی بدے تا مقرب فرشتے دا ہر چا ایرے غیرے حالتا کی ایکسس نشتا صرف سپیسیفک فرشتی چی اگر یغا دفتر تننوتیشی
صحیح شو دلته لیکلي کنه اونلی فار امپلایز څه لیکلي ها ان الابرار لفی نعیم تاکي سره نیکان خلق دا به نعمتونو کې علل ارای کې په کوشنونو اصوفو بناسي ارای کوئی کوشن تا صوفو تاسو صوفا ینظرونا گوی بیو بلتا تعرف پی وجوہیم تب مخصوص اوین با پا مخنو دوئے کے نظرتا لغیب تازگی دنعمتنو یسقون دوئے تبسکورشی من رحیق المختوم دا خالصو شرابنا ختامه چی سیل داغے بمسکل مشکوی وفی ذالکا اپا دے نعمتن کے فلیتنافس المتنافسون مقابل دیو کے مقابل کون کی یو بل سرا ومزاجه امکس بید شراب سرا من تسنیم اس تسنیم سے شدے غینن دایو چشمدا یشرب بی المقربونا چس قلب قید دینا مقرب خلق ان اللذین تاکی سرا کسان اجرمو چی شرک کرے دے کانو من الذین ودی دنیا کے مومنانو پورے یضحکونا خندا بے کولا ویزام الروبین اچکلو مسلمانان تیرے دل دوی بانے یتغامزونا ندیبا داسی منگا وہ رزی پندی بے والے شیخان طالبان تھی یتغامزون صحیح لیکن دینی سڑی پسے دا مادرن خلق بھی دینی سڑی جمع کے دروان مولا سے مولیان روان البته ګرانډ اهل نه راځي دین زکای دته وای رزق پوندې وای الله تعالی دا بی دین خلکو دغه مزاج چې هغه چل وکي وَإِذَنْ قَلَبُوا إِلَىٰ آلِهِمْ اچکل دوی واپس بشکو قلتا انقلبوا فکهینا نو دی با واپس شو دنیا کے کو قلتا دیر خوشحال بو چی نمو دیندار خلق تنکرل نن ما مولاگان تنکرل وَإِذَا رَأَوْا اچکل بدے کافرانو دا دیندار خلقو دل قالو نو دوی بوے إِنَّ هَؤُلَاءِ لَضَالُونَ دا کمقل دی بسری دیکھا فرق شتا دا پنځل سو کال وړاندې تصور کې موجود تصور کې قرآن چې سبای بس انسان نیچر خو نه بدلی وما ارسلوا علیهم حافظین حالانکه دا کافران سره دی جان خلوچ دی حرکت جچکو دی تنگول فالیوم الذین پسن لچ قیامت روز دا آکا سان چه ایمان راوڑ دے من الکفار کافرانو پور یسحکونا خندا بکی علی الارحائی کے دا مومنان بنا سے پسوفو بانے ینظرونا گوری بیو بلتا حل سوء بالکفارو ادائی بیو بل خبر ورکی چه قد سوء بالکفارو کافرانو تا بدل ورکیسا ما کانو یفعلون دا غامل چه دوی کولو نو خلاصر سورہ متصفین ابتدا کے دا بیان چه مالی خیانت سبب دا حلاکت بیادا چه رکت دا نیکانو بدانو دوارو پا خاصو زائنو کے محفوظ پروت تے او دوارا با آفتر ایفیکٹس اگا فیس کئی او درم خبرہ چه کافران دیندارو تا دنیا کے سنگ گوری مسخرے کئی ور پورے نو آخرت کے دوی کیفیت بدل گئی